السلام علیکم. امید ده چې ښه به یې وئ، روغ جوړ به یې د ژوند نه به خوند او مزې اخلئ. نن زموږ د MS Word کلاس نمبر 20 دی، یعنې شلم کلاس دی. موږ به په ننني کلاس کې به موږ د پیج سیټ اپ په باره کې خبره کوو چې موږ به د پیج سیټ اپ څنګه کوو. نو د هغه دپاره به موږ راشو او MS Word به خپل اوپن کوو. مونږ راغلی یو پیج لیاوټ ته. په پیج لیاوټ کې مونږ تیمز کړي وو. نننی ټاپک چې کوم دی زموږ سره پیج سیټ اپ دی، چې مونږ به د پیج سیټ اپ څنګه کوو. ټول نه فرسټ زموږ سره راځي په پیج سیټ اپ کې مارجن څه ته وایي. مارجن تاسو ته که په نظر راځي پیج په دې سایډ کې دا کم زموږ سره دا سپیس دی لیفت سایډ ته او رائټ سایډ ته، دې ته پیج مارجن وایي. نو د مارجن نه به موږ د پیج مارجن سیټ کوو. بیا په دې کې کله چې موږ په دې باندې کلیک وکړو نو زموږ سره نارمل وي، کوم چې زموږ سره دا اوس نارمل دی. بیا نیرو دی، که په نیرو باندې موږ کلیک وکړو نو دا لیکل به دې سایډ ته نږدې شي. دغه شان ماډریټ وایډ باندې که موږ کلیک وکړو نو لیکل به منځ له راشي. دغه شان مختلف قسم میرټ آفیس 2003 دغه شان کسټم مارجن هم ته سلیکټ کولی شي. نو د مارجن نه بعد موږ د پیج مارجن سیټ کوو چې آیا دا مارجن مونږ په کوم ځای پورې کول غواړو، کوم ځای زمونږ په پیج باندې سیټ راځي، مونږ به د خپل یوز مطابق کولی شو. دغه ځای نه هم شو کولی. بیا که مونږ راشو او په دې رولر کې وګورو نو مونږ سره به دا په 2 کلرز کې شو کېږي. یو به چې کوم دی زمونږ سره وایټ کلر وي، کوم کې چې دا لیکل آلریډي موجود دي. داسې ګری کلر کې وي. نو که دې ځای ته مونږ کرسر راوړو نو دلته به زموږ سره دا ایرو هیډ والا آپشن شو کېږي. بیا که په دې باندې مونږ کلیک وکړو او دا داسې بوزو د لیفت سایډ ته یا رائټ سایډ ته نو هغه ځای ته به دا زموږ سره موو شي. کوم ځای پورې تګ کول غواړئ د هغه ځای پورې تګ کولی شي. نو د دې ځای نه مونږ هم شو کولی د پیج مارجن. سیکنډ زموږ سره راځي پیج اورینټیشن. پیج اورینټیشن زموږ سره په 2 ټایپس دی. یو لینډسکیپ دی، بل پورټریټ دی. پورټریټ څه ته وایي؟ پورټریټ دې ته وایي زما سره چې کوم دا پیج اوس سلیکټ دی نو دا زما سره پورټریټ دی. که دا زه لینډسکیپ کومه نو دا به زموږ سره دا زموږ سره پورټریټ دی. که دا زه لینډسکیپ کومه نو دا به زموږ سره داسې راشي. دا به زموږ سره داسې راشي. نو دا زموږ سره اوس لینډسکیپ شو. دا 2 ټایپس د پورټریټ دي. نو چې څنګه ستاسو ضرورت وي هغه شان تاسو یوز کولی شئ. بل زموږ سره راځي پیج سایز. د پیج مختلف سایزز وي. کم تا سره چې کم پیجونه وي د هغه مختلف سایز وي. ته لیټر کول غواړئ، که ته لیګل کول غواړئ، که ته سټیټمنټ کول غواړئ، که ته A3 کول غواړئ، A4 کول غواړئ، A5 کول غواړئ، دغه شان B4 B5 چې څنګه ستا نیډ وي ته هغه نه ته د پیج سایز چینج کولی شي. لکه زه دلته اوس چې کوم دی A3 اخلم نو د دې سایز به ډیفرنٹ وي. که زه لیټر اخلم د دې سایز به ډیفرنٹ وي. دا شانګه زه لیګل اخلم د دې سایز به ډیفرنٹ وي. نو چې کوم سایز هم تاسو سره وي نو هغه تاسو اخیستلی شئ د دې سایز نه. بیا زموږ سره راځي کالمز. زه غواړم چې دا لیکل زه په کالمز کې ډیوایډ کم، یا په 2 کې یا مور دین 2 کالمز کې زه دا ډیوایډ کم. نو زه به راشم او په 2 کې کول غواړم نو زه به په 2 باندې کلیک وکم.
دا به زموږ سره په 2 کالمز کې ډیوایډ شي. په 3 کې کول غواړم نو په 3 به کلیک وکم نو دا به زموږ سره په 3 کالمز کې ډیوایډ شي. دغه شان مختلف کالم زموږ سره دلته ورکړي دي. مور کالمز باندې بیا تاسو نور هم کولی شئ چې تاسو څومره ضرورت وي هغه کالمز کې تاسو خپل لیکل ډیوایډ کولی شئ چې څومره تاسو کول غواړئ. نو دا وه زموږ سره نننی کلاس. که کلاس مو خوښ شوی وي نو ضرور لایک کمنټس وکړئ او د ملګرو سره ضرور شیر کړئ.